لوی منهج دی د قرآن او د حدیث رب ته وجاړه 2 رکعاته نفل په ځان مقرر کا چې الله د قرآن او د حدیث منهج درکړی دی کو دا د قرآن او د حدیث منهج نو نن به یو قبر ته په سجده وي نن به یو زیارت ته په سجده وي نن به د یو قبر ډبخ کولاوله نن به د یو پیر خپې چاپی کولې نن به د قبر مالګې پسې ګرځېدې نن به د قبر شالونو پسې ګرځېدې نن به په زیارتونو شمې بلولې الله اهل الحدیث کوي د توحید عقیده یې درکړه د دې عقیدې قدر وکړئ د منهج سره اخلاص سره ملګری شئ دا د قرآن او د حدیث منهج دنیا ته ورسوئ جنگ مکوئ جګړې مکوئ کنزل مکوئ که خلک کنزل کوي به هغې سره حق نشته هغې سره دلیل نشته اے اهل الحدیثو تاسو سره کنزل مزه نه کوي مونږ سره غلطې خبرې مزه نه کوي مونږ سره قرآن دی مونږ سره احادیث د رسول الله علیه السلام دی خلک به فتوی لګوي مونږ به خاندو خلک به کنزل کوي مونږ به قرآن وایو خلک به کنزل کوي مونږ به احادیث د رسول الله علیه السلام وایو خلک به طعنې لګوي خلک به پراپګنډې کوي دی به د طعنو د فتوو په خوب باندې ودی سحر چې راپاسي الله به د قرآن او د حدیث اواز په ټولې دنیا باندې خور کړي